محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال الله تعالى في مقام آخر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه اللهم صل على محمد كما هو أهله اللهم صل على محمد كما تحب وترضى اللهم صل على جسد محمد في الأجساد اللهم صل على روح محمد في الأرواح اللهم صل على قبر محمد في القبور اسلام کی چراغ بجھانے کا غیروں کا یہ ہے مشن رہا اسلام کے چراغ بجھانے کا غیروں کا یہ ہے مشن رہا ان چٹائیوں پہ بیٹھنے والوں نے ہر دور میں اس کی حفاظت کی غیروں سے گلہ ہم کیوں کریں اپنوں نے ہمیں پہچانا نہیں غیروں سے گلہ ہم کیوں کریں اپنوں نے ہمیں پہچانا نہیں جب لوگ آرام سے سوتے رہے تو انہوں نے شب بیداری کی غیروں کا ستم کیا کم ہی تھا اپنے بھی مقابل بن بیٹھے غیروں کا ستم کیا کم ہی تھا اپنے بھی مقابل بن بیٹھے پر انہیں صرف یہ سبق ملا ہر ظلم کے بدلے دعائیں دی عزت مندو دا قرآن کریم دا ختم پر سلسلہ کی دا پروگرام منعقد شوی دے دا قرآن کریم دا حفظ اور دا ناظر ختم پا سلسلہ کی عزت مندو قرآن کریم دا اللہ جل شانہ کتاب دے اور دغ کتاب پر شروع کے اللہ جل شانہ یو اعلان فرمائی ذالک الکتاب لا ریب فی دا سی کتاب دے چپدے کے ماں سب بیان کری دی کہ ہیچ شک نشتا پا کم انداز باندے کم حکم چے بیان شوی دے دا بالکل دا شک نا پاک دے لا ریب فی او ہدل للمتقین پرہیزگاروں دا پارا متقیانوں دا پارا دا ہدایت کتاب دے مختصر خبر اکم سنگے چکاری سے کو فرمائے لسطم انڈا میں تناغشت دماغ با توجہ کوئے زمین زبند قرآن کریم دا زموستا دا ہدایت کتاب دے دا اللہ جل شانہو دا تلاوت دا پارا دنیا ترالی گل نے دے زمون دا خکول پیغمبر باند دا قرآن کریم نزول چی شوی دے دا دے دا پارا شوی دے چی انسانیت دا گمراہ دا تیرون روزی او دا حق او دا ہدایت رناغانو ترش دا کتاب دے دا پارا نازل شوی دے چی دا انسانیت خپل رب کو پیجنی دا قرآن کریم دے دا پارا نازل شوی دے چی دا انسانیت دا حق لار کو پیجنی دا قرآن کریم دے دا پارا نازل شوی دے چی دا انسان پا اغا لار باندے لارشی کم باندے چی رب راضی کی گی دا قرآن کریم دے دا پارا نازل شوی دے چی انسانیت پا اغا لار باندے روان کی کم چی دے جنت ترسی دا قرآن کریم دے دا پارا نازل شوی دے چی دا انسانیت دا حق او دا باطل منز کے فرق او پیجنی دا قرآن کریم دے دا پارا نازل شوی دے چی دا انسانیت دا جائز او دا ناجائز منز کی تمیز او کی دا قرآن کریم دے دا پارا نازل شوی دے چی دا انسان دا خبر او پیجنی چی ما دا پارا کم کارون دا کول دی او کم کارون نا دا زان بچکول دی دا قرآن کریم دا نزول مقصد دا دی زمیزت مندو قرآن کریم دا انسان دا جون پا ہر شعبہ کے قرآن کریم دا انسان دا جون پا ہر پہلو باندے قرآن کریم دا انسان دا جون پا ہر لمحہ باندے قدم قدم باندے دا انسان راہنمائی گئی دا ہدایت تے دا راہنمائی کتاب دے تا چے کم یو حکم گواڑے دا قرآن نے چے پا کم شکل کے تا تپوس کے پا کم شعبہ کے پا دا زندگی پا کم لمحہ و پا کم مرحلہ کے تا دا قرآن کریم نا راہنمائی اغشتل گواڑے قرآن کریم بتا تا دا غیر راہنمائی در گئی تا پا دا لاس ننیسی او پا اغا لار باندے بدے بوزی کم لار باندے چے زمانہ استانا زمون رب رازی کی زمان عزت مندو
دا قرآن کریم تفسیر، دا قرآن کریم تشریح په قرآن کریم کې چې کوم مضامین دي دا دومره ډیر دي چې د هغې احاطه موته نشو کولی. یو ځل قاضی فضل الله سے ایڈوکیٹ تاسو به پیژنې دامت برکاتهم د ثوابې دی په دې وخت کې امریکا کې د هغې خپل یو ترتیب یې شروع کړی دی. الحمدلله مدرسې دا مسجد دی یو د دعوت کار کوي لګیا دی. هغې یو ځل خپل بیان کې فرمایل وی شمس الحق افغانی صاحب رحمت الله علیه زمون د تورنزو کې مزار هم دی او همدغه علاقې ده. وی هغې فرمایل چې یو ځل زه مصر ته لاړم نو چې زه چا سره مېلمه شوم هغه میزبان هغه هم عالم نو هغه سره چې زه کوم کمره کې ناست وم نو تاسو به کتلي د علماو د ناستې ځای اکثر داسې چې المارۍ پکې وي کتابونه پکې پراته نو وی د هغه په دغه کمره کې ګیر چاپېره ټول دیوار باندې المارۍ جوړه وه او په هغه المارۍ کې یو رنګ کې کتاب پروت و. نو وی زه حیران شوم ما د هغې نه پوښتنه وکړه چې حضرت په دې پوره المارۍ کې یو کتاب تاریخي دی دا څه شی دی؟ وی هغې راته وفرمایل چې دا د قرآن کریم تفسیر دی او دا په 2.5 جلد کې دی. د قرآن کریم تفسیر د الله جل شانه د کلام تفسیر یو عالم یو مفسر په 2.5 جلد کې کړی. وی زه حیران پاتې شوم او ما اخرنی جلد راواغشتو. عام طور مصنفین دې د خپل کتاب په اخره کې خپل څه تاثرات بیانوي نو ما وی چې دې په اخره کې څه لیکي. وی ما چې اخرنی جلد راواغشتو هغې کې چې ما وکتل نو هغې کې هغه مفسر صاحب لیکلي وو چې یا الله ستا د دې عظیم کتاب ستا د دې لوی کتاب د حقیر او عاجز او د کمزور بنده دا وړوکې غونډې کې خدمت کړې دی ته خپل دربار کې قبول او منظور کړي. زما عزتمندو حقیقت هم دا دی دا الله جل شانه کلام لوی کلام دی. تفسیر اعتبار سره تشریح اعتبار سره د مضامین او مباحث اعتبار سره ډیر لوی کتاب دی. امام شافعی صاحب رحمت الله علیه هغوی یو ارشاد فرمایلی دی وی که الله جل شانه د انسانانو د هدایت دپاره نور قرآن نم نازلولی او صرف دا سوره عصر نازل کړی وی والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. چې صرف دا سوره نازل کړی وی بدام د انسانانو د هدایت دپاره کافي او حقیقت هم دا دی. زما عزتمندو زه د دې قرآن کریم نه چونکه وخت مختصر دی صرف یو موضوع باندې دا مختلف ځایونو نه څه آیتونه ستاسو مخکې تلاوت کوم. زما عزتمندو هغه خبره دا ده چې قرآن کریم مونږ ته نن سبا یو خبره چلی چې د انسانانو څومره حد پورې مرضي ده. بعضې خلک وایي زما وجود دی زما مرضي به چلی زما جسم دی زما مرضي به چلی او الله جل شانه څه فرمایي دا تپوس مونږ د قرآن نه کوو چې قرآن مونږ ته د دې جواب څه راکوي چې زما په جسم باندې زما مرضي شته او که نشته زما په وجود باندې زما اختیار او تصرف شته او که نشته. نو زما عزتمندو د دې جواب الله جل شانه داسې فرمایي. 8مه پاره سوره اعراف کې وایي ان ربکم الله بېشکه ستاسو رب ستاسو پرورش کوونکې ستاسو تربیت کوونکې ستاسو تمام ضروریات پوره کوونکې څوک دی؟ الله. ان ربکم الله دغه رب څوک دی؟ دغه الله څوک دی؟ الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره الا له الخلق والامر تبارك الله رب العالمین. فرمای دغه ستاسو رب دغه الله دا هغه ذات دی اسمانونه پیدا کړ ځمکې پیدا کړې بیا ځمکې او اسمانونو کې الله جل شانه د ورځې نظام وچلو د شپې نظام یې وچلو نور پیدا کړ سپوږمۍ پیدا کړ ستوري پیدا کړ او دا ټول الله پاک فرمایي مسخرات بامره دا زما د امر تابع دي دا زما د حکم تابع دي دا زما د امر او د حکم مسخر دي. الا غور سره وره الله پاک فرمایي غور سره وره توجه سره وره له الخلق دا الله جل شانه خلقم دی دا الله جل شانه مخلوقم دی. زمکه الله پیدا کړی دا اسمانونه الله پیدا کړی دي دا پورا کائنات الله جل شانه ما پیدا کړی دي. والامر حکومت هم پکې زما چلی حکم هم پکې زما چلی امر هم پکې زما چلی اختیار تصرف او مرضی هم پکې زما چلی. تبارک الله مبارک دی دغه الله رب العالمین چې د تمام مخلوقات رب دی د تمام مخلوقات پرورش کوونکی دی د تمام مخلوقات تمام ضروریات پورا کوونکی رب دی. الله جل شانه بل ځای کې فرمایي لله ملک
السماوات والارض دغه الله لرا د اسمانونو د زمکو بادشاہی دا لله ملک السماوات والارض د اسمانونو بادشاہ الله پاک فرمایي زیما د زمکو بادشاہ الله جل شانه فرمایي زیما یخلق ما یشاء د اسمانونو بادشاہ زشم الله پاک فرمایي د زمکو بادشاہ زشم یخلق ما یشاء زما خو هلا چې زس پیدا کوم یهب لمن یشاء اناثا چاته مې خوخی لوریان ورته ورکوم ویهب لمن یشاء الذکور چاته مې خوخی نرینا اولاد ورته ورکوم او یزوجهم ذکرانا و اناثا چاته مې خوخی جوړه جوړه ورته ورکوم ویجعل من یشاء عقیما او چاته چې غواړم یو نه ورکوم شنډه وګرځوم انه علیم قدیر دغه الله علیم هم دی په هر څه باندې پوهېږي څه کول پکار دي قدیر هم دی چې څنګه خوښه یو څه کول غواړي کولی شي هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء الله پاک فرمای ز هغه ذات چې ستاسو تصویر ستاسو شکل ستاسو د میندو پر رحمونو کې چې څنګه غواړم زه جوړوم تو تل ملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء چاته غواړم بادشاہي ورکوم چاته غواړم بادشاہي د تخت نه راغورځوم چاته غواړم عزت ورکوم چاته غواړم ذلت ورکوم یبسط الرزق لمن يشاء ويقدر چاته غواړم رزق کی فراخی ورکوم چاته چې غواړم رزق کې ورله تنګي راولم دا هر څه الله پاک فرمایي دا زه کوم زما عزتمندو د کائنات خالق الله جل شانه زما استا او زما تا سره چې سدي د هر څه خالق او مالک الله جل شانه شو مونږ د خپل حالاتو مونږ زمون په مرزه باندې زمون حالات ناراضي مونږ کې څوک دا غواړي چې مونږ مړ شو څوک هم دا نه غواړي خو مړ شو پته ولګېدا زما په ژوند باندې زما اختیار نشته ستا ویستو باندې زما اختیار نشته ستا د نکولو باندې زما اختیار نشته د سترګو په نظر باندې زما اختیار نشته د غوږونو په اورېدو باندې زما اختیار نشته د ژبې په وینا باندې زما اختیار نشته لاس نیو باندې زما اختیار نشته د خپو پتلو باندې زما اختیار نشته نو چې هر کله د هر څه باندې زما اختیار نشته زه به څنګه ویم چې زما وجود او زما اختیار زما جسم او زما مرضی نه هر څه د الله دي او چې څه الله جل شانه غواړي هغه شان به کېږي زما عزتمندو نو د دې هر څه خالق او مالک ما سره چې څه دي د هغې خالق او مالک زما د وجود خالق او مالک زما رب شو اوس چې ما ته رب څه حکم کوي کم طرف ته وګوره هغه طرف ته وګورم کم سوورا هغه څه به اورم د خولې نه دا الفاظ وباسه هغه به وباسم او که د دې خلاف کېږي بعضې خلک وایي په دغه مارچ کې تاسو ته پته ده بعضې خلکو ځان دپاره دا په دلیل کې ویل بیا الله جل شانه قرآن کې وایي نه چې ستاسو اختیار دی انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا مونږ لار ښودلې ده نور ستاسو خوښه ده شکر گزار بنده جوړېږي او که ناشکره بنده جوړېږي فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر بیا الله پاک فرمایي ستاسو خوښه ده ایمان راوړئ او که کفر اختیار وی نو زما عزتمندو خو بیا ورسره الله جل شانه دا هم فرمایي انا اعتدنا للظالمین نارا ظالمانو دپاره کافرو دپاره ما د جهنم اور تیار کړی دی دا د قرآن کریم دعوت دی دا د قرآن کریم تعلیم دی زما عزتمندو چې تاسو سره څه دي دا ما درکړي دي ستاسو دا ژوند دا زما دی نو لہذا ستاسو دا ژوند دا به زما په حکم باندې زما په مرضۍ باندې تاسو تېروئ تاسو چې قدم اوچتوئ زما مرضۍ ته به ګورئ هغه شان به قدم اوچتوئ نو دغه انداز باندې چې کله یو انسان ژوند تیری دا به د قرآن کریم د حکم مطابق وي او چې څوک قرآن باندې عمل کوي الله جل شانه ارشاد فرمایي هم د دغه سورې بقرې په آخره کې اولئک علی هدی من ربهم واولئک هم المفلحون دا انسانان په هدایت باندې دي او دا انسانان کامیاب دي نو زما عزتمندو د دې مجلس لوی لوی علما را روان دي خو مونږ ځان سره دا عهد وکړو چې کوم عالم مونږ ته د قرآن کریم یا د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه سم راته سناوي په هغې باندې د عمل کولو نیت سره مونږ د دې مجلس نه پاسو چې یا الله تر نن ورځه پورې د قرآن نه خلاف زما ژوند تېر شوي د زه توبه وباسم د خپل پیغمبر د ژوند نه خلاف زما ژوند تېر شوي د زه توبه وباسم دې نه پس ستا کلام ما ته څه حکم کوي ستا ښکلي پیغمبر په احادیثو کې ما ته څه وایي زه به په هغې باندې ژوند تېروم الله جل شانه دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد